د جیمیل اکاؤنٹ په څنګه ډیلیټ کوئ. که تاسو سره دوه درې د جیمیل اکاؤنٹ او تاسو ډیلیټ کول غواړئ ښه په اسانو سره تاسو ډیلیټ کولی شئ. یا تاسو د جیمیل اکاؤنٹ تاسو له بل کس جوړ کړئ او تاسو وایئ چې موږ دغه جیمیل اکاؤنٹ ډیلیټ کوو ځان له نوی اکاؤنٹ جوړ کړو نو هغه تاسو ډیلیټ کولی شئ. ځینې کسان به وایي چې موږ له د جوړېدو طریقه را راځي نو د جوړېدو طریقې چې ده په هغې باندې زموږ ویډیو شته په یوټیوب کې مظلوم یار اوفیشل چې دی دا سرچ کړئ زموږ د یوټیوب چینل باندې ته راشئ هغه ویډیو چې ده تاسو کتلی شئ. بل چې موږ کومه طریقه خو ولیده که خالي تاسو له خپل نوم لیکل درځي نوم لیکل نو تاسو هم د جیمیل اکاؤنٹ چې دی دا ځان له جوړولی شئ. لکه که تعلیم ته په کوم ضرورت نشته خو چې نوم لیکل درځي خپل نوم په انګلیش کې لیکلی شئ هغه نوم ولیکئ او هغه یو څو شیزونه دي چې هغه ورسره نه کړل نو ستاسو د جیمیل اکاؤنٹ چې دی دا به جوړ شي. نو په دې ویډیو کې درته د ډیلیټ کېدو طریقه ښیم چې تاسو به خپل د جیمیل اکاؤنٹ چې دی دا به څنګه ډیلیټ کوئ. د هغې لپاره به داسې چل وکړئ چې د خپل موبایل سیټینګ چې دی دا به ځان سره کولاو کوئ. چې څنګه یو سیټینګ کولاو کړو به دې سیټینګ کې به لاندې راشئ دلته به وګورئ ګوګل به تاسو دلته ښکارېږي دا ګوګل به ځان سره کولاو کوئ. راځه چې کوم ځای کولاوم دې ته تاسو د نورو ځایونو چې دی هم راتلی شئ. نو څنګه چې یو ګوګل کولاو کړو دلته کې به له پاسه ستاسو آی ډي چې دا به ته به ښکارېږي لکه څنګه چې زموږ دا له پاسه آی ډي ښکارېږي او دا رنګ چینج شوی دا لیکل به تاسو ته ښکارېږي د لیکل پې راځي په دې باندې به دغه شانته چې دی زور به وکړئ. چې څنګه به دې زور وکړئ زموږ سره خو نورو آیډیا نشتي ستاسو سره به کېدی شي نورو آیډیا نه نو تاسو دلته کې چې دی دغه باندې به زور وکړئ ګوګل اکاؤنٹ چې دی په دې باندې به زور وکړئ دغه شانته دا ګوګل اکاؤنٹ چې دی په دې باندې به زور وکړئ. چې څنګه په دې زور وکړو تاسو ته به مخه دا مخ چې دی دا به کولاو شي. چې دا مخ کولاو شو نو په دې مخ کې به لاندې لږ راشئ لاندې به دلته کې راشئ نو دلته کې به تاسو ته ښکارېږي ډیټا اینډ پرایویسي دی چې لیکلی دی دا به ځان سره کولاو کوئ. دا یو آپشن چې دی دا به ځان سره کولاو کوئ دا سپینه نښه چې دی دا پې تاویږي نو دا به ځان سره کولاو کوئ. چې دا یو کولاو کړو نو تاسو به دې مخ ته راشئ چې دې مخ ته راغلی نو په دې مخ کې به لاندې راشئ دغه شانتې دلته کې دا آپشنونه تاسو له درکړي دې له به تاسو نه راځئ. دا د وخت سره چې دی چینج کېږي دا اوسنی ویډیو ده نو اوسنی دا د اپډیټ سردار سره بیا بدلیږي نو تاسو به دلته راشئ نو دلته کې به لاندې راکوشئ. چې لاندې راکوشئ نو دلته کې تاسو له د ډیلیټ آپشن درکړی ډیلیټ یور ګوګل اکاؤنٹ دا چې دی دا به ځان سره کولاو کوئ. دا ډیلیټ دا نښه ورته هم ده دا به ځان سره دغه شانتې چې دی دا به ووایي. چې څنګه تاسو ووایئ نو تاسو ته به ورپسې مخ چې دی دا به تاسو ته کولاو شي. دلته به اوس موږ ته ورپسې مخ چې دی دا به کولاو شي. دلته زموږ نه د ګوتې لاک چې دی هغه غواړي که ستاسو په موبایل باندې کم لاک نو هغه لاک چې دی هغه به تاسو دې له ورکوئ. چې ورکړو نو دلته کې تاسو سره دا لیکل چې دی دا درکړي که تاسو پړوئ نو پړوالی هم شئ ځکه چې تاسو د خپل جیمیل اکاؤنٹ دا کوئ ډیلیټ کوئ نو که په دې باندې چینل یې دی یوټیوب دغه شانتې که ایمیل یې تاسو ته کم راغلی څه چې تاسو ته راغلی مکمل هر سره چې دی به ختم شي. چې جیمیل ختم ستاسو هر سره نه ختم ستاسو د فیسبوک د آی ډي هر سره نه چې دی ختم شو نو دغه سوچ چې دی دا بلاول دی ته کوئ داسې نه چې دغه غلطي تاسو وکئ او ستاسو نه هر سره چې دا ختم شي نو دغه به دا ځان سره ووایي بلې دوه چې دی به دې کې به نښه وکئ دغه شانتې دلته کې ډیلیټ اکاؤنٹ چې دی دا به ځان سره دغه شانتې چې دی دا به ووایي موږ مکمل هر سره چې دی دا ختمو چې ختمو نو دغه موږ د ځان سره دغه شانتې وو ډیلیټ اکاؤنٹ چې دی دا موږ د ځان سره ووالو. دلته کې ډیلیټ وواله شو زموږ اکاؤنٹ چې دی دا ډیلیټ شو نو دلته کې چې دی دا تاسو د ریکور آپشن هم درکړی تاسو به بیا نور څه چې دی دا به ځان سره نه وایي زموږ اکاؤنٹ چې دی دا ختم شو دی به ځانه چې دی اوس په ختم که تاسو ریکور کوئ نو دلته کې بیا تاسو له ریکور یور اکاؤنٹ دی چې دی دا درکړی دی دغه ځای کې تاسو ریکور کول هم شئ. یو څو ورځې پس چې دی بیا به ستاسو دغه اکاؤنٹ چې دی دا به ډیلیټ شي نو دې ځای کې ښه په اسانو سره تاسو د خپل جیمیل اکاؤنٹ چې دی دا ډیلیټ کولی شئ.